وطن کې د شورو دهشتګردي ده باغي باغي شاعري ده چېرته چې هم اورې د شملې سړی به مړ وي چېرته به وانه اورې چې د لنګ سړی یو ګلاب سړی یې مړ کو یو ګلرنګ سړی یې مړ کو د پیغلې ملالۍ د بنګړو شړنګ سړی یې مړ کو راتله راتله زمونږ د غورځنګ سړی یې مړ کو ته ګوره د پښتو د پته او ننګ سړی یې مړ کو د سور سړی یې مړ کو د آهنګ سړی یې مړ کو د ژوند سړی یې مړ کړو د رنګ سړی یې مړ کو خبر شولې بلوسې ماهرنګ سړی یې مړ کو نور هر سړی ژوندی ګرځي زمونږ سړی یې مړ کو پښتونو کار یې وکړو د اورنګ سړی یې مړ کو دانش ستا په شان د شوخ و شنګ سړی یې مړ کو ارمان ستا لاچي او ستا لونګ سړی یې مړ کو هلاله د ارمان ستا لاچي او ستا لونګ سړی یې مړ کو هلاله ستا ساده باد ملنګ سړی یې مړ کو مشاله د ظالم سره د جنګ سړی یې مړ کو مونیره د ایلم د غره نه دنګ سړی یې مړ کو مشاله د ظالم سره د جنګ سړی یې مړ کو مونیره د ایلم د غره نه دنګ سړی یې مړ کو چېرته چې هم اورې د شملې سړی به مړ وي چېرته به وانه اورې چې د لنګ سړی یې مړ کو چېرته چې هم اورې د شملې سړی به مړ وي چېرته به وانه اورې چې د لنګ سړی یې مړ کو زما به جنازه نه وي ډولۍ به وي روانه قاتل به مې پښېمانه وي چې څنګ سړی یې مړ کو زما به جنازه نه وي ډولۍ به وي روانه قاتل به مې پښېمانه وي چې څنګ سړی یې مړ کو شاهده د سوات سپینې سپینې واورې پسې ژاړي ممتازه د تیرا د غرونو بنګ سړی یې مړ کو د امن ټینګ ساتلو له تر جنګه به ودرېږو د امن ټینګ ساتلو له تر جنګه به ودرېږو د امن ټینګ ساتلو له تر جنګه به ودرېږو د خپل پښتون وطن او قام په ننګه به ودرېږو رنګونه موجوده دي نو وطن خو مشرک دی دا ښکلي به ودرېږو دا بدرنګه به ودرېږو رنګونه موجوده دي نو وطن خو مشرک دی دا ښکلي به ودرېږو دا بدرنګه به ودرېږو موږ ټولو پښتنو د انقلاب فیصله کړې له خانه یې راواخله تر ملنګه به ودرېږو موږ ټولو پښتنو د انقلاب فیصله کړې له خانه یې راواخله تر ملنګه به ودرېږو شاهده د قامي مزاحمت اواز ګونګی شو ویل مې د منظور پښتین تر څنګه به ودرېږو نه ته وایم چې زه عام شاعر نه یم زه یو باغي شاعر یم او زه یم سترګې د قام زه به دې قام ته لارښودنه کوم زه به د دې ظلمو روزنه کوم زه به د هر ظلم غندنه کوم زه به د دې وطن ساتنه کوم زه به رښتیا رښتیا خبرې کوم زه ښه صفا صفا خبرې کوم ما د دشمن نامه په جار اغستې ما د ظالم سترګو ته نیغ کتلي هر زورور ته مې ټټر وهلی ما د ظالم سترګو ته نیغ کتلي هر زورور ته مې ټټر وهلی خو زه دا کار کوم د سره په بدل دا چې د قام سره مې راښکته نه شي خو زه دا کار کوم د سره په بدل دا چې د قام سره مې راښکته نه شي نړۍ کې چاته ملامته نه شي چې د غرور سترګې مې ټیټې نه شي چې د منظور سترګې مې ټیټې نه شي چې د غرور سترګې مې ټیټې نه شي چې د منظور سترګې مې ټیټې نه شي د بد پښتو د دین اسلام ترانې د دې وطن د ننګ و نام ترانې د خپل اختیار د خپلواکۍ سندرې د دې وطن د ازادۍ سندرې که دار وي دار که نار وي نار وایم وسې له هر شټیجه په جار وایم د خپل اختیار د خپلواکۍ سندرې د دې وطن د ازادۍ سندرې که نار وي نار که دار وي دار وایم وسې له هر شټیجه په جار وایم د منظور علي ارمان وطنه د کاکړو د عثمان وطنه د آفتاب او عجب خان وطنه د بنو ګل د غنیب جان وطنه د ګیلمن لالي شهید وطنه د باغي باغي شهید وطنه د ګیلمن لالي شهید وطنه د باغي باغي شهید وطنه ته مې شیرین زه دې فرهاد یم چې تا آباد یې زه آباد یم ستا بربادۍ باندې برباد یم وطنه زه خو په تا یاد یم ستا په درو کې مې خړپوسې کړې
غړي دینا د پښتونخوا د غروب اتور یې ته علم پوهه یې شعور یې زما پښتو زما غرور یې منظور اشنا من ته منظور یې دا د ظالم سترګو ته نیغ کتلې دینا دا د ظالم سترګو ته نیغ کتلې دینا سراج صاحب اجازت کوي نور خبره تک سپینا په هر حال کې ضروری ده باغی باغی شاهده نور چپ پاتې کېدل زمونږ د دواړو بربادي ده باغی باغی شاهده خبره تک سپینا په هر حال باندې کول دي دا قام را جوړول دي په ښار د خزونکو کې سړي پیدا کول دي زلمي را پارول دي جنت جنت وطن کې د شورو دهشتګردي ده باغی باغی شاهده خبره د اسلام او د دې خاورې ضروري ده ته اورې ضروري ده ساتنه د سپین غر د سپینې واورې ضروري ده ته ناورې ضروري ده همدا زما پیغام دی همدا مې شاعري ده باغی باغی شاعري ده ذلیله مننه ذلیله زندگی کوم په خپل کلي او کور کې په تور کې او پیغور کې څوک مړ شو په پینډۍ کې نه بم خلاص شو په لاهور کې پښتون سوځي په اور کې په چغو چغو وایم چې دا څنګه ازادي ده باغی باغی شاعري ده پښتون یم ستا د توپ او له توپنګه نه یریږم مرګ حق ته زه پوهېږم شاهد یم باغي یم له جنګه نه یریږم یو ځل خو به یو کېږم موږ ټول عمر له کړې سربېللې جواري ده باغی باغی شاعري ده نور چپ پاتې کېدل زموږ د دواړو بربادي ده باغی باغی شاعري ده ډېره زیاته مننه شعرونه درته وایم چې ما به په کوزه مغبره کې ګورئ نه خښوئ چې ټولو خلکو ته ښکارېږم ما په غر کې خښ کوي د زمانې یو تورو کافرو ورباندې ظلم کړی ما د دې کونډې د پریښې ریښې څادره کې خښ کوي چې قافلې د ننګیالو راپسې ځي او راځي د دې دپاره مې په ښار د پېښور کې خښ کوي څو شعرونه نور چې دا ټوپک ټوپک ماحول دا باغي باغي شاهد رب دې ورته خیر کې خو غم به جوړوي شاهد مړ به یم خو یاد ساته هر سړی به وایي چې زړه شاهد ځیګر شاهد ډیک مې د تندي شاهد